دا خو جمهوریت و دیموکراسي نه ده چې یو عطا محمد نوري د وظیفې نسو ایسته کولی یوه کس دی والي ته نسو وایي د ولایت څخه ته معزول یې دا په کندهار کې راځي کې د قومندان امنیت څخه ایسته کولی سو تاسو ووایاست قضاوت وکړئ دا خو اسلامي امارت اسلامي نظام دی که امیر المؤمنین رئیس الوزرا ته ووایي ولاړ شه په مدرسه کې کښېنه طالب صاحب به طالب کېږي او که امیر المؤمنین یو وزیر ته ووایي چې ته ولاړ شه پر کور کښېنه پر کور ناست دی که ما ته ووایي چا یې ورته وایي شو زه به عالم هم یم البته که څه فقهای کرام وایي د حافظ قرآن وسنې ته پښې غځول دا بې ادبي ده خو سره د دې چې زه عالم حافظ قرآن یم زه به دا چاوې هم ورته ایښم دا یو کال یو نیم کال مخته موږ په هلمند کې جلسه درلودل همدغسې د قرآن و د حفاظو جلسه وه یو په دې قطار کې یو څوک راولاړ یو زړه لنګوټه یې پر سر د سپینه زاړه کالي یې اغوستي دي هغه استاد محترم د قرآن و زما ملګری و بیا مې پوښتنه ځینې وکړ ما ویل دا ولې دا رقمې جامې نه لري خو تا به غږ کړی موږ به خپلې اتفام سپمولی نه وای ول یا په ژړا سو راته ول دا د فلانکي قاري ورور دی چې نن یو حرف هم نه زه تبرکن دا لنګوټه پر سره کوم چې کورنۍ یې مایوسه نه سي هغه پرون تللی خپل قریبان یې خبرول دپاره دی چې زما سبا فراغت غونډه د جلسه مې ده قرت د ستارې فضیلت در سر تاومه خو اربکیانو د کلیه دا قاري صاحب په شهادت رسولی دی نن یې د کورنۍ دا غړی پر ځای راغلی نایب یې دی صرف د سربندي ورته کوو محترمو دوستانو او د دې فرتمینې او با برکته غونډې برخوالو تاسو ټولو کشرانو مشرانو سپینږیرو علما کرام ته لومړی ښه راغلاست وایو او بیا ویاړو په دې باندې چې د اسلامي نظام په غیږ کې او د یو سپېڅلي سپین محمدي بیرغ تر سوري لاندې او په اسلامي جامعه کې او بلکې په یو یتیمه مدرسه کې بیا هم د اسلام خادمان سپېڅلي حفاظ کرام او قرات د کلونو کلونو شبګیریو او زیارو زحمتو وروسته فارغېږي او موږ داسې پکښې ګډون لرو دوستانو دا اگر چې حسن ظن د اراکینو د غونډې دی چې موږ د دې میکرافون تر پورې رابولي او دعوت راکوي ولې دلته شاته علما کرام ناست مناسبه زموږ دپاره نه ده خو بیا هم دا د یو احسان دی علما کرامو ویناوې په هره برخه کې وکولې دا یو رښتینی حقیقت دی د دغه نظام دپاره د قربانۍ ورکول او د دې ملت د ډوډۍ ورکول مجاهدینو ته په دې هدف نه چې د مجاهدینو ته زمینه د دې مساعده سي چې هغه ښه پستو چوکۍ ته راورسېږي او فاته سو ښه خشته خشته او باقیمته موټرانو کې سپاره سي دا هدف نه و اگر چې دا غونډه فشان کې د قراو د حفاظو دپاره اړینه ده چې هغه برخه کې وینا وسي خو زه بلکې په دې برخې باید ویل او وینا کول وغواړم تاسو ته دا معلومه ده د اسلامي نظام راتګ ولې کېږي یو ملک ته او هدف څه شی دی پکښې دا قرآن خپله واضح کړې ده دې ته احتیاجي نشته که د دنیا ټول سیاستمداران او فوهان
قسمه منفي تبلیغات او منفي تبلیغات لار هوارول او مواد ورته پیدا کول او بیا زموږ د دې مسلمان ملت ذهنونه مغشوشه کول. اگر چې دوی دا کار کوي خو احتیاجي ورته نه سزوم، دا پوهان د دنیا خطا دي. ولی قرآن خپل واضح کړی ده که چیرې داسې نه چې په بعضو انسانان چې مسلمانان دي، کامل مسلمانان دي، کامل ایمان والا دي، د دوی په لاس که الله رب العالمین دفع د هغه مفسدینو د لاس نه کولی چې په مځکه کې فساد خپروي، نو بیا به د ځمکې کې فساد خپور سوی وای او ځمکه فاسده سوی وای، د فساده به ډکه وای. خو دا چې الله رب العالمین کامل مسلمان ته دا زمینه مساعده کوي چې دی دفاع د خپل دین کوي، لہذا نو دی فساد د مځکې د سره څخه ټولوي د پاره د دې چې د الله حکم دی چې د الله پر ځمکه باندې د الله د رسول او د الله حکم جاری او د الله دین نافذ سي. نو زه وایم د قربانیو، د زندانونو، د زولنو، د سکنجو، د علماو د شهادت، د مجاهدینو شهادت، دا کونډې و تورسري یتیمان، دا یو کال یو نیم کال مخته موږ په هلمند کې جلسه درلودل، همدغسې د قرآن او د حفاظو جلسه وه. یو په دې قطار کې یو څوک راولاړ سو، یو زړه لنګوټه پر سر د سپینه زاړه کالي اغوستي دي. هغه استاد محترم د قرآن او زما ملګری و، بیا مې پوښتنه ځینې وکړ، ما ویل دا ولې دا رقمې جامې نه لري خو تا به غږ کړی موږ به خپلې اتفام سپمولی نه وای. ول یا په ژړا سو راته ول دا د فلانکي قاري ورور دی چې نن یو حرف هم نه زه تبرکن دا لنګوټه پر سره کوم چې کورنۍ یې مایوسه نه سي. هغه پرون تللی خپل قریبان یې خبرول د پاره دی چې زما سبا فراغت غونډه د جلسه مې ده، قرت د ستارې فضیلت در سر تاومه، خو اربکیانو د کلیه دا قاري صاحب په شهادت رسولی دی، نن یې د کورنۍ دا غړی پر ځای راغلی، نایب یې صرف د سربندي ورته کوو. دا هغه زموږ خوشحالي وې چې کلو کلو به یو فرزند و بچي ته مور و پلار په امید وه، سبا به د ستربندي و، نن به هغه مفسدینو چې په شرابو باندې نشه، په چرسو روینو باندې نشه کسان به پر سر د قدرت حاکمان وه، شاته به یې کفارو لاسو حمایه به یې کول، پیسې به یې د فساد لپاره ورکولې، نجونې به یې ورته راوستلې، رقاصۍ به یې پکولې، شرابخوري یې کولې، د پاره د دې چې د دین ډیوه پر مځکه باندې بله نه سي. زموږ قرآن حافظان به په وینو رنګین وه، جلسه په وینو رنګینه وه، سور بیرغ به رپېدی، چا به د سپین بیرغ د محمدي بیرغ چې کلمه د لا اله الا الله محمد رسول الله پر لیکلې، چا به نوم نسو اخیستلی. مسلمان ته به دوه چانسه و، یا به زندان ته تله، یا به شهید و، یا به ډیموکراسي اصول د ډیموکراسي منل. بله ورځ ما څه د انما دفتر چې ځان مدافعین د حقوق بشر بولي پوښتنه یې وکړه په ټلیفون کې، ول مولوي صاحب دا رشته ده چې دا د امیر المؤمنین فرمان دی چې زنانه دي و کافي شاپ ته نه ځي، بلکې زنانه دي حمام ته نه ځي، زنانه دي و کلف ته نه ځي، زنانه دي و فار ته نه ځي، البته په هوټل کې دي یوازې بېله محرمه شپه نه کوي. دا رشته دی مال وبالي، دا زما د امیر المؤمنین فرمان دی، که ما ته زما امیر المؤمنین دا جزا وټاکي زه دا تطبیق نه کړم چې ما بندي کې په دې حبس دومره خوند حمله کوي څوک چې دا تریخ ملچک د خوند دپاره خوري، تریخ دی بیا خوند پراخي. زه خپل د امیر المؤمنین په بې اطاعتۍ کې چې ما ته جزا او مجازات راکړي دومره خوند پراخلمه، دا ته څه وایي چې زه به تطبیقوم نه؟ دا ما ته وایي ستا نظریه څه ده؟ د امیر المؤمنین د امر په مقابل کې زما څه نیولې به تر ما پورې اشخاصو نظرونه څه دي؟
دا خو جمهوریت و ډیموکراسي نه ده چې یو عطا محمد نوري د وظیفې نسو ایسته کولی یوه کس دی والي ته نه سو وایي د ولایت څخه ته معزول یې دا په کندهار کې راځي که د قومندان امنیت څخه ایسته کولی سو تاسې ووایاست قضاوت وکړئ دا خو اسلامي امارت اسلامي نظام دی که امیر المؤمنین رئیس الوزرا ته ووایي ولاړ شه په مدرسه کې کښېنه طالب صاحب به طالب کېږي او که امیر المؤمنین یو وزیر ته ووایي چې ته ولاړ شه پر کور کښېنه پر کور ناست دی که ما ته ووایي چا یې ورته وایي شو زه به عالم هم یم البته که څه فقهای کرام وایي د حافظ قرآن وسنې ته پښې غځول دا بې ادبي ده خو سره د دې چې زه عالم حافظ قرآن یم زه به دا چاوې هم ورته ایښوم زه به بوټونه هم ورته سموم په اسلامي نظام کې موقف هیڅ شی هم نه دی نو لحاظه چې زما نظریه دا وه خو البته دا زنانه وه چې زما چې پوښتنه کړې ډېره مایوسه شوه ما ته ویل نه کېږي چې زموږ تاسو نږدې سره مصاحبه وکړو ما نه زه د زنانو سره حساسیت لرم هېڅکله زه مرکه نه در سره کوم نارینه راولېږو اگر چې دا اوس په سیاسي لحاظ باندې دا خبره بیان زه نه ورته وکړم خو دا چې زه امیر د معتصبینو د علماو امیر یم یو غټ باز ما پر وژو دی زه باید د شي څخه کرکه په مکمله معنا وکړم ځکه په ما پسې اقتدا خلک کوي نو چې اقتدا کوي زه د شي سره مرکه نه کوم چې سبا بیا په تلویزیون کې زه ودا سرنایه شی یم هېڅکله الله دې نجات راته راکړي که خوا به دې خوا دې بده کې زړه ښه کې زړه دې ښه شي بیا ما څه دا پوښتنه کوي دا زنانه خو نیم قشر دی دا پارسیجا ته مولوی صاحب محترم نیم قشر جامعه است ما ورته ویل نیم قشر جامعه خو است ما میگم ولی چې نیم قشر د جامعه دی دا نیم قشر د جامعه د هغه قشر چې په کور کې د کښېني زم دا وایم الله دا حکم کړی دی چې دا نیم قشر دی په کور کې د کښېني د هغه قشر دی او نیم قشر دا دی په جامعه کې چې د باندې وځي هغه نارینه دی زه وسم والشا ما ورهو دست او دومره خبره دا درته وایم چې زما خپل کور دی زما خپل وطن دی ما د امریکایانو څه په زاروی نه دی آباد کړی او دا زنانې چې تی دفاع کوي د یوه واقعه مې ورته وویل په مرجع کې موږ خدمت کوئ تقریبا 9-10 بجې وې امریکایانو محاصره کړو یوه زنانه پیلغه یوه شکیلنه نجلۍ پیلغه لطف شي ما ته راله ودرې په ژړا وه ول وروره خپل ثقیل ما ته راکړه زه یې باسمه چې امریکایان تا ټیم نه کړي هغه خوندې چې د اسلام د دفاع دپاره یې دومره قرباني ورکول زه نن هم مننه کوم البته 15 زنانې چې د غرب د ډیموکراسۍ او د غربي اصولو څخه متاثره سوي دي نن د عیاشۍ لپاره د ازادۍ په نامه باندې شعارونه پورته کوي